السلام علیکم ستاسو ورو ستاسو مرګره یو ځل بیا زیر شو تاسو شیرنو کی او ان شاء الله دا ویډیو د اختر ویډیو دا ان شاء الله تاسو به ګورئ دا او ما سره یو مرګره ملوړ دا او چې کوم دا تاسو په ایڈوانس کې همای طرف نه ټول مرګرو ته د اختر شپه دا اختر ټول ته مبارک شه او روزي تراوی ان شاء الله دا شیرنو مینه کوا په مینه کې ګنا نشتا مینه کوا په مینه کې ګنا نشتا کبه وا پاشوا مې به د ظلم نه ساو باسي سخت ژوندونو زما سمې سکونو زما دا چې د بل چا شوا زکه مې د ظلم نه ساو باسي نصیب کو دار چا خپل خپل دلاوره نصیب کو د چا ارچا خپل خپل دلاوره چې نصیب د شو خراب زکه د ظلم نه ساو باسي چې عمر مې تور کو ځواني داړه عمر مې تیر کو ځواني داړه د چا د فارا په انتظار کې مې په سر کې سپین ولګېدو خو د چا د پاره چې موږ خو غریبان یو غریبي کوو موږ خو غریبان یو غریبي کوو خو د چا د پاره او ګریوان مسیر کو دلاوره خو د چا د پاره منک چې موږ غریبان یو غریبي کوو پیسې نشته خو اختر دی هر طرف لاری کسی بندی کرونا وائرس دے ہر طرف لاری کسی بندی کرونا وائرس دے پختر دے چھ دبل کال جامے بوا چو بچو دبل کال جامے بوا چو بچو کہ مشلی دل وی گریوان پختر دے او مون کو غریبان کہ مشلی دل مو گریوان دلاورا پختر دے پگریوان کے جانا پارا مینے سرنگار جانا پارا میرے سرنگا سری لمبی دی جانان دا پارا کدلا ورا شیری کو پتی جے پری دی جانان دا پارا